400 property online sale na maujood jo pakirabad paper mill ke de gara ka mangau gun da badi mukammal de daga wapasi motorway interchange garibi la rada ji de khada ku gun da jagam me tahsil chowk ta kamalar tale da haga de main road de ji tamira churu di car pe rawan de او که دی خواته ګورونو دی غاړه دا پلاټینګ دی د کلیمنس کې ګیس بجلی هر څه موجود دی د ټیم کې محدود یو سو پلاټه پاتې لري نور پلاټینګ مکمل ختم دی د کې رورا پا 45000 روپے نواله پا 55000 روپے باندې مللا 45000 روپے مللا او 60000 روپے مللا باندې تاسو پلاټ ملاوي دی شي محدود پلاټونه یو سو پاتې لري چې کوم خلک بے وسه دي او د کور وسه نشته او خزه کې ځای غشتل غواړي نو دا انتهایی بهترین ځای کې په ګیرآباد پیپر مل ماجوکی کې دا مختلف ټاونونو د دې سره شوی دی خو هغه کې دا ټول نه ارزان ترین انتقال پلاس بهترین لوکیشن او بهترین ماحول کې ځ بجلی ار سیویلیبل کومنګو ګورو نو د موټر وین انټرچینج نه دا تقریبا یو نیم کیلومتر کې او په 5 منټ کې تاسو موټر وین انټرچینج ته ځئ کوم مثال سرویس روټ ته په دغه ځای نو تقریبا 3 نه 4 منټ کې تاسو سرویس روټ ته په موټر سایکل باندې رسیدئ شئ دا چې تحصیل چوک چې یو نیم کیلومتر نه 2 کیلومتر کې او 10 نه 15 روپے چنګ چې کې شي او باقی دا تاسو تحصیل چوک ته تللئ شئ سکولونه کالجونه ار سویلیبل دی سټی سره جوخت او بهترین ماحول نس بیکار ماحول نه سره قبضو سره مسله را نه د انتقال سره مسله را بهترین انتقال شته بهترین لوکیشن بجلی ګیس سره موجود دی محدود پلاټونه یو سو او 45000 نوالا پا 55000 مله په 45000 پله او په 60000 روپے مله باندې محدود پلاټونه پاتې چې څوک هم ضرورت مند دي نو راشه زر تر زر حواله چې د خپل کور مالکان شي جی.